چې انجینیر به پیدا کیږي، مدرسه کې هم موږ ډاکټر نه خایو چې ډاکټر به پیدا کیږي، مدرسه کې هم موږ ساينس نه خایو چې ساينس دان به پیدا کیږي، مدرسه کې قرآن خایو حافظ به پیدا کیږي ان شاء الله. تمام مقصد دغه دی چې حافظ جوړ کړو، مدرسه کې د پیغمبر حدیث خیمه، د پیغمبر د دین عالم به پیدا کیږي ان شاء الله، منځګزار به پیدا کیږي ان شاء الله، د پیغمبر په اخلاق او منور به پیدا کیږي ان شاء الله. الکه میډیکل کالج نه څوک جوړیږي ډاکټر، تا چته وی چې انجینیر ته ولی پیدا نشو؟ ابوی کاکا دا د ډاکټر سبق ته انجینیر خدا دغه نه جوړیږي، دا انجینیرینګ کالج نه جوړیږي. هر شیخ پلی مونږ وایو چې دلته حکومت د انجینیرینګ نظام چلی مونږ نشو چلولی، زمون کار دا نه دی. اوس نه ته چې دکان ته ورشي نو ابدا لا سر خری، ابدا لا جامت کوي، دا سیده که نه ده؟ هغه نه تا نه انجینیر جوړولی شي. که ته ورته وایې چې نه کاکا ما نه انجینیر جوړ کا، ابو وایي پرتوګ وباسه چې دې سنت کم چې سم انجینیر ده نه جوړ کا. نہیں بھائی مانا ڈاکٹر جوڑ کا نہیں کہا کہا ذرا آخری مانا ڈاکٹر جوڑ کا، اب وہ ڈاکٹر روز تو رہا دے خواکے گا کہ دے قلم کم کہ سم ڈاکٹر دنا جوڑ کا، دا کمقل خلق دے مدرسے نہ وہ انجینئر ہونا ود مدرسے نہ ڈاکٹر خوارشی دا من کار دگا نہ دے من خوشحالی گو چی میڈیکل کالج جوڑی شی او ڈاکٹر آنتی ہو دی چی دا میں علاج ہو کی، من خوشحالی گو چی انجینئرنگ کالج جوڑی شی او انجینئران تی وزی چې مال سړکونه جوړ کړي او مال بلډینګونه جوړ کړي، مون خوشحالیږو چې اسکولونه او کالجونه جوړ شي چې پوجي افسران تی وزی چې د ما د سرحدات او د ملک حفاظت وکړي، مون خوشحالیږو چې اسکولونه او کالجونو کې خلک سبق ووایي چې پولیس ته جوړ شي چې د ما ستا حفاظت وکړي او امن راولي، مون خوشحالیږو چې اسکولونه او کالجونه جوړ شي چې ساینسدانان تی جوړ شي چې هغه مال میزایل او ټینک جوړ کړي جیسے پہ کافر سر جنگ ہو کم دا خو... نو دویرم پا دے خوشا لشی دا خلق چھے مدرسے دے جوڑی شی چھے قرآن والا تیوزی، مدرسے دے جوڑی شی چھے حافظان تیو جوڑ شی، سب عالمان شی سب حافظانی سب انجینئرانی ٹول خلق کو یو کار نشی کون دا ملک خدمت بدل نور کئی، دا وطن دا امن خدمت بدل نور کئی، دا تجارت خدمت بدل نور کئی، دا زمک زمیدارے خدمت بنور کئی، دا ټول دا دنیا سر تعلق لری او دا قرآن خدمت ضروری دے کنه دے، دا پیغمبر دا دین خدمت ضروری دے کنه دے، نو ڈاکٹری ضروری دا او دا نه دے ټول ضروری دے. یو بچے ڈاکٹر کا میڈیکل کالج تا لے گا، یو بچی انجینئر کا اور لے گا دغتا انجینئر یونیورسٹی تا، یو سینس دان کا یو یو دے کے کا یو بل دے کے کا یو دے عالم کا اخیرت لم ضرورت شتا قرآن لم ضرورت شتا، یو دے دا پیغمبر دا حدیثو اگا او عالم کا دین تم ضرورت تے کنا ظالمہ. حضور پاک ڈاکٹرو کا انجینئرو او کا سینس دانو اصل راغلے دے، اگا دیر راغلے کہ دا خدای قرآن خلکو تورسے برکت فیکم امرین، دو سیزون میں دا تپریخی دی لن تدویلو ما تمسکتم بهما، کہ تاسو پی منگولیو لگولی گمراہان کے گئے بنا، یو دا اللہ کتاب او دا بل دا پیغمبر سنت، نو پیغمبر خودی را غلی چی کتاب خلکو تورسوم وی رسول او دا پیغمبر سنت خلکو تورسوم وی رسول او اغی صحابہ و غمون تورسول، لیکن دا پیغمبر زمانہ کے خلکو تجارتو نکڑی دی منع ندکڑی وی کوئے تجارت اوکے شابه چه رزق حلال دیو گٹو، نو دا فرض دی پیغمبر وی ثواب پیدی.